دي يخنيكي او دي يخنيكي دا گرمي گرمي او دي گرمي او دي لاس او دي چې زته بابا کیسه گرمي نه شي دي دي ګو تر خلل هلا دي ګو دي ولا تړې نه شوړې ها څنګه گرمي دي دي گرمي دي لا کا خالن بنه په هو لا فنان كبير.